سلام علیکم ملګرو، امید دی چې ښه به یې. نن د زیارت ورځ ده په امریکا کې، او زما د ډاکټر اپوائنمنټ دی. دا تقریبا چې چا اپوائنمنټ نه شوي چک اپ په غونډ کال کې، نو هغه بیا د دسمبر 31 نه پیله هغه وایي چې بهی ته خپل ټول د روټین چک اپ وکړه، د باډي چې څه ټیسټونه دي څه دغه دي. نو ما ته هم ډاکټر سوال جواب کړی وو، نو ما نن اپوائنمنټ جوړ کړی دی او راځی چې تاسو سره هم شریک کړم چې دلته کې د ډاکټر اپوائنمنټ څنګه کیږي، چیک اپ څنګه کیږي، څه څه پروسیجر کوي. نو راځی زما سره ملګرو. دا زما د کور نه تقریبا 10 منټه فاصله باندې دی، هی مارکیټ ورته وایي. په دغه میډیکل سنټر کې هر یو شیز د یو چت دلاندې کیږي، یعنی ټیسټونه هم هلته کیږي، ډاکټر هم هلته ناست دي، او لیبارټری هم هلته کیده، او فارمیسی هم هلته کیده، ټول د یو چت دلاندې کیږي. دا زموږ اپارټمنټ کمپلیکس دی، د دې نه چې څنګه روزو نو دوه 3 منټه فاصله باندې هاي وے دا په نیوجرسي او جینا کې دا. نن موسم هم وریځ ده، نو په دې وجه باندې د باران امکانات دي. او مشران وایي چې باران نشته دی، صرف وریځ بیا. نن دا شریکوم چې د ډاکټر اپوائنمنټ کی، او څومره ایزي کیږي دلته کې، فاسټ او ایزي. نو پکې ډاکټر ته وینا کولی چې ما نمبر مخکې کا، او نو پکې لیبارټری والا ته ویلي چې یاره زما ټیسټونه مخکې کا، یا زه چېرته زما زما کار دی. یا بس کو تو 20 گریڈ اپ سارے او کو او وہ اتوس کے لگے بس کم کس مخ کرا گلے بس دا نمبر پہ لے وینا مینا او کو وینا دیو کڑن کی ویش چلا اپوائنمنٹ لے کینسل ہو گئی تے بوچ ببل اور درش دل کے کنسٹرکشن کی دل کے کرسمس روزی دی دا غیر مخ کے مخ دی کارن ٹول ختمی روڈونو باندې کنسٹرکشن یا واٹر سپلائی والا سا پیپونه لگئی ناوی کارون هم دلته بیا تیر شي. بل دسمبر دی، نو دسمبر کال چینج کیږي، نو هغې نه مخکې مخکې دي دا هر څه کاتې راغونډې کې ټولې. دا زموږ کور سره خوا کې اوس هائی وے ده، نو هائی وے ته د ختو والی یو یا دوه منټه هارډلی زموږ د کور نه په فاصله باندې ده. اگر دے روڈ بانے میں کنسٹرکشن کی، نو دے دسمبر کے ویا کار ڈیز یا 30 شید دے کنسٹرکشن دا پرنس ویلیم پارک وے دا زمو دے دے کاؤنٹے نو ہم پرنس ویلیم دے دا آگاٹا کاؤنٹی یا ڈیویجن ہوتا دا ڈسٹرک ہوتا ہوا ہے آگا ڈسٹرک ہم ہونا سکی. دما کے پی وته هم ویا، یعنی خیبر پختونخوا ته هم کے پی وایو، خو کیسر پرمننٹ ته کم دین دا دی ارجنٹ کیر وته وای یا مینی اسپیټال وته وای. دا دلته کې په هر ځای کې جوړ دی. یو بجه زما اپوائنمنٹ ته اوس پکم یو دا، یعنی 15 منټ مخکې زرا ورسېدم. دی اوم دا وی چې اپوائنمنٹ نه کم از کم 15-20 منټ مخکې په را رسیدل پکار دی. نو راځه
ملګرو دلته کې روز چیکن کوم د مای سلف شو نیم شو ته ما خپل نوم ورکو لاست نیم شو نوم دې ډبر ورکو دی وی چې تا دا یو بجا مهران خجابی سرا آلاڈی بوک تے یہ مارکیٹ 202 نمبر پر سیکنڈ فلور بانے پر 202 نمبر کمرہ کے زمان لگا دے نو آدھے چیزو سیکنڈ فلور باندې زما چې کوم ډاکټر دی مہران خجابی هغه به رکینی سیکنڈ فلور او د دې د صفایا نیمه نه سی ویني ګوینګ داون دوسو ګره دلته په کمپیوټر کې زما نوم راغلی دی اون ټایم سیکنڈ فلور 202 اکرم الله دلته بس کس پر اوزی هغه ما ته وی شر ستا دلته اپوائنمنت دی دا پکې د ماشومان دغه دی دا لاندې پورشن دی نو تاسو ګورئ د صفایې ته هغه وی چې کوم ځای کې د کیل میدانونه ویرانی نو هلته کې بیماری کمی دی دا پکې د اوبو د څښلو سیستم دی او دا لکه تاسو وګورئ هسپتال دی او صرف زه یم پکې او زه هم صرف چک اپ لپاره راغلی یم نو دې نه تاسو اندازه لګولی شئ هلته کې که تاسو هسپتال ته لاړئ یا ډبګرې ته لاړئ او ډاکټرانو باندې چې کوم رشونی هغوی ته په بلې ویناګانې کوې چې یاره نمبر راله مخکې کوو دا دلته کې دا کسی هم نشته نه دا کاتې شته دی اوس په چې کم دی نو دغه به راوځي کم چې اسسټنټ دی هغه به مالا غونډ چیک اپ وکړي بلډ پریشر هر یو شیز به چیک کړي او بیا به ډاکټر دغه وکړي لکه دلته کې نه په ګیټ څوک ولاړ دي چې یاره دی نه پستا نمبر دی یا ستا نه مخکې حاجي صاحب دی یا د حاجي صاحب نه بعد بیا ترور ده نو دغه شی پکې نشته دی بس دغه سیستم هم ختم کړی دی د ګیټ قسم منډې تړې او چغې سورې ځکه ډاکټر اپوائنمنټ وشو نو هغې نه بعد به زه بیا تاسو ته د لیبارټری سیستم وښیم او فارمیسي بیا به مالی دوایانې هم د دې چت د لاندې به راکړله نو دا پکې بیهیویر هیلت والا سیکشن دی هلته هم شکر دی څوک نشته دی او دا اډلټ اینڈ فیملی میڈیسن چې کوم دی نو 202 صرف دلته ورته زه ناستې ما ویټ کوم نو هغه به هم تاسو ته شریک کړم او دا هم تاسو ته خیمه چې سیستم دی او صفایه باندې خو ماشاءالله دی نو کمپرومایز بالکل په هغې کمپرومایز نه کوي یو یو شیز داسې به وي چې چمک وي نو هلته کې چې هسپتال ته لاړ شي هلته چې هسپتال ته لاړ شي نو لا به بیمار دومره چې کوم ورسره روغ تللي یا نو هغه هم ورسره بیمار شي اوس زما یو ملګری دی د هغه ماشومان بیمار شوي وو نو هغه به ویل چې یاره هسپتال ته زه لاړ شم نو دومره بوره حال یې چې زما طبیعت هم ورسره خراب شي بس الله دې رحم وکړي دلته دې څونه صفایانې او دغه کړي دي ملګرو هلته کې دغه انډین جینیا و نو هغې زما بلډ پریشر چیک کړو او چونکې کیمرا نه وی لاؤډیو خو یوازې مو منه په دې وجه باندې مناسبه نه وه او هایټ راله چیک کړو اوس په دلته کې ډاکټر راشي نو بیا به تاسو سره هغه شریک کړم بلډ پریشر چیک کړو هایټ چیک کړو او یو څو کوشچن یې وکړي نو هغې نه بعد او سوچ کوم نه ډاکټر دلته راشي ډاکټر کمر کې کیناستم او
ډاکټر به چیک اپ وکړي، ټیسټونه به ولیکي، نو لاندې به درلې بډرۍ ته لاړ شم، هلته به ټیسټونه رانه واخلي، بلډ به واخلي او بیا به رایټه، بیا به راغه دوایي راکړي که چیرې دوایي ضرورت وي. دا د دې پروسیجر د دې دی. ملګرو دا پاکستانی میل نرسو ډیر ښه علاقو، هغه مالا فلو شاټ واخلو او یو دوه نورې انجکشن زما ډیو وې، نو هغه راته واخلې، نو هغه تاسو سره شریک کوم. And on your left is the tetanus, okay? Okay. On your right is your... This one, We're good for 10 years. For 10 years, okay. Keep moving your muscles today. Okay. Okay. Like this. Yeah. Okay. You can... I'm going to flu shot, I'm going to go. Oh. دا مې موکو اوس په چې کوم دی، نو سبا له به ټیسټونه کوم، فلحال خو نو دا ډاکومنټس راله راکو سبا یو بل اپوائنټمنټ، نو د هغې خبره مې ورسره کوله، بس دا خو ډن شو، سبا به لیبارټری کوم انشاءالله ټیسټونه، او بس دی راله ډاکومنټس راکړو. دېکې غونډې طریقې دي، نه بار بار تپوسونه شته سره ډاکټر نه چې سبا خورمه سبا نه خورمه. دلته خو خیر ډاکټر دا نه وایي چې څه خوره او څه نه خوره، دلته خو دی وایي چې هر څه خوره. نه پال پرېر ډېر وایي. امید ده چې ویډیو به مو خوښه وي، خپل ځان خیال ساتئ، د الله په امان.